मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है मातम कर लो हुसैन का लोगो दुनिया पानी है प्यार हुसैन की आज़ादी है मुल्को फिरता हो प्यार हुसैन की आज़ादी है मुल्को फिरता हो बड़ी साज समझ का बड़ी साज समझ का
चलने से जो लौटाता वो शाम का बाजार था, वो शाम का बाजार था। वो इमाम या हसन या हुसैन, इमाम या हसन या हुसैन, इमाम या हसन या हुसैन, शबीर की वो लाडली, सीने पे जो शाखे पली, जिसकी आवाज़ में जली, जिसकी आवाज़ में जली, मुकद्दमा जो के मां या हसन या हुसैन, के मां या हसन या हुसैन, के मां या हसन या हुसैन।
अमर भैया आजा अमर साहिबे ज़माना या साहिबे ज़माना अलजा Aqui dentro. मेहरबानियों को फॉलो करे मशीनों सलवात मोहम्मद वाले मोहम्मद सारे हैदरी हुसैनियत जिंदाबाद हुसैनियत जिंदाबाद यजीदियत मुर्दाबाद यजीदियत मुर्दाबाद यजीदियत मुर्दाबाद सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद अज़ादारों का शेरकोट रद्दोवाने रिजलुस्ता खुश आमदीद दियो कामुना सगलती या कामेवशी माफी वाणु उस पाइंदा प्रोग्राम इंशाअल्लाह अवल जाकिरान साहिबान रुबई पेश की और तसेब जिक्र मसाइब हुज्जतुल इस्लाम जनाब सैयद मुस्तफा हुसैन शाह साहेब और गलबाद हुज्जतुल इस्लाम जनाब मौलाना रयाल हुसैन साहब दुआए खैर कई जब गलबाद नजरबाद व हुसैनी चौक के हुज्जतुल इस्लाम जनाब अलामा
आमिर हैदर शमशी साहब तकरीर कई अदबाद व अलामा हमीद हुसैन इमामी साहब दुआए खैर कई तासो टोलो ता दरखास्त मेरा बनियों को वापस जगह जलाल शो ओस वर्जा किराम तासो तारो बई पेश खादिम हुसैन मुहर्रम बशीर कमकरो खालको हुसैन फरीर या खादिम हुसैन मुहर्रम बशीर कमकरो खालको हुसैन फरीर सलसाल पर मेरा बस साराई कुंडे संग या खातिम हुसैन ताला मालूना बीबी ताई वे कलू प्रेस करुणा मुसाफिर बंडी सानी चौक वटान की पाची की माखूद शाम चलो कुर्बान की सकीना मुपगर जिदली दे खादिम हुसैन यजीद खेमान दे आबेद बाबा सलाम रवान दे जालिम ज़लम खुना तमाशाई जनिला ख्याल चापे बस्तली दिए आई खोरे शाम तक मुखाटिरा का पिलावा खोरे शाम तक मुखाटिरा का पिलावा कुंडी बुरी अतिमान मूसा किनावा मन से के दरना मख्ताओ कलो खोरे मन से के दरना मख्ताओ कलो खोरे तानी वली वड़लास नावरी रावा ये साकिना खबर का सकीना दचिता प्रिखाई खोरे
नहीं कफनो नहीं खबर नहीं गिरावा यथावड़ी खबर नु हाजिर के यथावड़ी खबर नु हाजिर के असर करो बंदी छावनी मातनावा जय मुखरबी की वली दलोई उवर के पटा छावड़ा लुर सकीनावा अच्छा कपन कमल सकीना था कपन कमल सकीना था अक्सर खतमनी सरासरा सजाद बला पहुंचा जलवानो सराई जख्मी जख्मी जिनावा जंजीरों सामता पर का खराबी के जंजीरों सामता पर का खराबी किलो या मखी खुद वडीरे खुद मलियावा मुसाफिर व चौक मना बेकासिवा और खावर बांधी अखी जनाजावा हसन नाथ बीबी मकाम करबला खुशी दीवान की जलजलावा بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة بر محمد و اہل بیت محمد صلوات قدرمنو دوستانو کا ډېر ستړي شو ماته کې دربا ته غجي حکم کړی دی تخالی مذهب وکا دغه حکم غاخو به انجام کوم خو تاسو د جذبه مو ولیده یوه خبره کوم تاسو ټولو اجازه شته خلکو ته ټولو مسلمانانو ته هم دا پیغام ورسي او په دې خبرې باندې پوه شي د حسینیت غا نن څوارلس سوه کاله مخکې هم زنده‌باد و نن هم زنده‌باد دی قیامت ورځې پورې به زنده‌باد وي حسین نما او د حسینیت خاتم نه دی کړی
که تاریخ گواه دی که د شیعو سرونه کومو حالاتو کې څنګه طریقې سره د ځوانانو سرونه قربان شوي دي. قسم په خدای موږ به ټول دا وعده کوو څه یکم باندې د نوي میاشتې که خیر وي ټول به اسلام آباد ته ځو که زموږ وینه تالیږي که موږ باندې هر څه کېږي خو موږ حسین نه دی پرېښلونکی. دوستانو خالی بس یوه خبره کوم بیا دویمه خبره دا کوم لکه بیړه مه د یوه خبره کوم بیا دویمه خبره دا کوم چې امام چیرې بېوسه نه وي او د دنیا خلکو واورو لږ فکر وکړو دې خبرې ته ځکه چې نن سبا خو تعلیم یافته زمانه دی هر څوک د کسي تا ته به د حسین تعریف والا هر مذهب کې ملویږي د حسین تعریف والا تاسو د کسو فیسبوک باندې هندوان دي څنګه تعریف کوي سکان دي څنګه تعریف کوي لامذهبه خال دي څنګه تعریف کوي د حسین تعریف والا به تاته هر مذهب کې ملویږي خو افسوس خبره دا ده چې د یزید تعریف والا به تاته مسلمانانو کې ملویږي مسلمانان هغه به د یزید تعریف کوي. دا خبره مو ډېره صفا وکړه خو په هر حال که چوکم سغا کومې جامې کې دی کوم مخ کې دی کوم رنګ کې دی سغا یزید باشي یزید څوک بچوی نه شي دې باندې به لعنت وي لعنت وي لعنت وي. دشمن شبیر تیرے پیر میرا بس دوستانو د مصیبو یا دوه درې تک کوم په خدمت کې خبره مدا کوله څه امام چیرې بېوسه نه وي خبر نه یم څه هغه عیسایانو خو وپېژانده یو عیسایي ذکر خلیل درته زر زر وکړم دا خبره د نقل کوم علامه مجلسي بهار الانوار کتاب نه یو عیسائی دی شام ته راغلی دی ښځې ته یوه ورته وړه بچی دی توجه مو شته دی پیسې ورته ختمې شوې چا ورته وینو که لاړه شه لاړ شه بادشاه ته او بادشاه نه ته پیسې خرچه مرچه راواخله بادشاه څوک و خو یزید و دې داسې وشو که ته تش لاسخه نه یم ته لاړ شم لاړ دې غره ته ښکاري کړی دی غرته یې راواسته دا هغه شپې ورځې دي چې بیبیانې خرابې کوي دا هغه ورځې دي هغه غرته کله راوسته د خرابې دروازې ته کله راورسېده مخکې د قدم نښلي د عیسایي ډېر اریان دی او پړی یې ورته همداسې پرېښله کله یې پرېښله دا غرته ناوته نه یې خرابې ته عیسایي ورپسې ناوته عیسایي د سترګې غړی چې یو بیمار دی خاورې بلښتي ځان ته جوړ کړی خو څنګه بیمار دی نیمه امامه شته دی نیمه امامه نشته دی ډېرې اشارې ته مې درته ویلي دا ویلې نیمه امامه ویلې نشته دی ځکه زه به اشارې سره درته ویم ځکه نیمه امامه نشته دی د شام بازار باندې راتېر شوی دی غرسه راغله دې بیمار ته د خبرې کوي عیسایي ډېر حیران دی علامه مجلسي یې کله غرسه خبرې کوي د عیسایي ډېر حیران دی یې درته پروردګاره ځناور ته څنګه خبرې کوي او دا دوره عظیم مرتبه والا کاس څوک دی چې دا د ځناور په خبرو باندې پوهېږي او دا بیبیانې څوک دي دا وړه بیبي څوک دی خرابې ته یې راوستلي عیسائی ته یې ورته امام سجاد ته ورته عیسا ای مرد عرب څوک یې ته زه خو ډېر حیران یم ما خو د دماغ کار نه کوي ځناوران د څنګه خبرې کوي مولا ته ورته یې که دا ځناور ما ته راغله ما ته به یې که د ښکاري نه راپه اجازت راواخله غره سر ته مو دوه بچي دي هغو ته شودې ورکوم اوس واپس رسم
इसे वसई ستيجو इसे वसई هذا محمد مصطفى نماوري دليل إذا بيجنا تا أمير المؤمنين علي نماوري دليل إذا بيجنا تعليم بسيط رسول الله بسيط وقد يأي تخاضت مولادة سيدي تابو مخمد او بخلا بسلال شي واپس مارسی کمانا ما تداویا دا قرآن لم شام کی خطول مسلمان دی دا خطول مسلمان دی دا رسول اللہ مسیح زندگی ویلے الواسطی دا بیبیانی سید دا خرابی کی زندگی دا اسے ہی رواتو دروازو پڑا باوانو کے او مسلمانانو ستاکو پیغمبر مسیر غلیمه مسلمانانو سید رغلی خرابی کی یزید کلا خبر شد بیا دې تار کلم کړ خو بیا امام سجاد کلا غیسی خزا راوله د دې خزا ورته دې تاوجنا مخونه یکي وا سهارا امام ورته روان شو امام د ورته زمو اهل بیت هغه مو شانه سهاري مخلو مو خالقو ته سهاري ورکو راغ نو ودارید هغه تاله باندې دعا وکړه یا الله تاته ما مظلومیت کا ساموي دا کاس پاسي کاس پارته ویته دې کا ځکه دی خو ډېر واسدار او ډېر مو واسطه تدې خبرو نه دا ډېر څه خبره صدا مشهور شو یې ته یزید خیمان شو یزید خیمان نه شوه غا مجبور شو تو شو دې بیان رخصت کی یا دواته کې وکړ یو مسلم دیگه واوریدو یو ایرانی عالم نه صدا مسیب دین مخکې ما نه وسته ما نه اوریدي او غا عالم د نقل کوي د علماء کرام ناستي یو پیژني آیت الله فوز کمراینا یہی ته کلا جابر کاکا سره مولا حسین خبره کوله غته چې کله ورته وینو ته جابر کاکا زما کابر نورسته شا سر یې خور به شام نه راغله یې بله خور به راغلي دې پورې خو ما اورېدلي خو دا خبره ما نه اورېدي ته دا مجتهد یې ته هغه ورمله هغې عباس غوندې لوړه ځواني وه چې کله راکوزه شوه کربلا ځمکې ته فرمانه بدن دورا کمزور شده دوستانو تاسو نه معافي غواړم خو دا مجتهد یې ورمنې بدن دورا کمزور شده چې ورمنې دوه کوټکو سمجال کوي ورمنې دوه کوټکو سمجال کوي ورمنه راغله ودارېده د حسین کابر ته ودرېده درې ځلې ورور نه طواف وکړ ډېره بیړه وه ورور ته ډېرې ګیلې راوړي دي زړه کې ډېرې ګیلې راوړي طواف مې ورنه وکړ یوه ګیله ده ورته تېرې یوه ګیله ده ورته تېرې ورته زما وروره زه پوهېږم زمانه ویلې ما راوړې زمانه ویلې ما راوړې ځکه وروره زمانې مینې خو ډېرې خوږې وروره هغه ګیلمنه والا بیبي شام خرابې ګرنه پاتې شوه وروره د والي بیبي والي ګوشوارې به راوړي آواز ورته وشو او د ما شام سفر نه ستر یې خورې ستر یې خو ماشې خورې ستر یې ماشې خورې خورې چې ته تکلیف خو درته نه دی میلاو شوی خورې زړه خو ته چې ته ازار نه دی شوی تاسو نه معافي غواړم میراني علمدار نه معافي غواړم کیلو کې یوه خبره یې ورته وکړه ورته یې ته وروره یوه خبره درته کوم خو زړه ټینګه تکلیفونه ډېر وو مصیبتونه ډېر وو خو یو ځای کې راته داسې مصیبت میلاو شو ډېره تکلیف راته میلاو شو وروره ته زړه مو ډېره زخمي شوی دی
مړه به شم که زخم به جوړ نه شي ویښور اسلام کوم زخم دی چې څنګه هغه زخم دی چې د شرابي دربار ټول پردي خلک ناست وو د علي نور شرابي مخته ولاړه یا حسین या हुसैन ओ मजलूम हुसैन शाम न रास्ता न शुआई दबांजनों का पिला शाम न रास्ता न शुआ दबांजनों का पिला माँ हुसैन और खुद खोर पे जना तो बखोर न गिला मांगे तब ये बात शोवड़ू किए सकीना हुसैन लखो दखोर मचलो तासरा शाम तलाडल बखोर न गिला मांगे यस्तरी जयमता पचरागला गिला या माता दशाम या खबर वकाग्रान खोरे या माता दशाम खबर वकाई ग्रान खोरे ताता वारी साकिना से वालो सवाया दिना कसद शाम या खबर वकमाई या पसीने गिरे बदकार तो किया या साकिना लुर्द शाम के माशवा साकिना लुर्द शाम की मराशवा जार पसन कदम की तनालिउलसना साकिना लुर्द शाम की मराशवा या पसन कदम की तनालिउलसना या मुसाफिर की लुर माशवी जाना बदल को या साकिना शंडू सरवाई या वली बीबी अरमानी
संगीतर भरिया भविरेगी या राग बवशम सजादा सजादा लोला खुशवा राग बवशम सजादा लोला खुशवा माँ बसेगी खोर जख्म न पेगी यम बसकर यम की खुदी सदोर का भान लो माँ बसेगी खोर लसना पेगी मासी गाश में यसा गिला माँ बसेगी खला खुला पेगी या खलक नासू माँ बसेगी वसुना पेगी शाम तरा शवर न दो रमज खूब रे शाम तरा शवर न दो रमज खूब रे माँ बसेगी जरमुना पेगी से दरी पर हाथ सीने आजदारी माता मुनि पेगी या अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन उसके दो खैर दोबारा नजर एहतमाम दे नजर दबाद बया दोबारा जुलूस शुरू की बया मजलिस भी जंजीर जनी माता दोबारा शुरू की दोबारा लाइव बात की बया शुरू की